پتر کو تیمور خان را سره ولال دی داغی نه بل دغه جلسې په حواله باندې سو ته پوسونه کو تیمور خان سبا شپږشتم جنوري دا هغه تاریخ راغې کم چې دا خان عبدالغفار خان او د ولی خان بابا برسی دا سه پیغام ورکوي عام ولستا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمک کی خوستا سو دا لبخان شکریا دا کوم چې را دی زمونږ دی پروگرام لم کوریج ورکو دا سیدا چې سبا زمونږ چې کم دستر باباګانو کما کدیزه دا نو ان شاء الله زمونږ پښتانه رونه تش د عوامي نېشنل پارټي نه پښتون قوم د 400 نه او د نورو چې کوم نږدې ځلې دي دا غي نه به ان شاء الله دومره اکثریت کې مرګري روزي چې دا به یو ریکارډي کلیزه کې خيري او دا پیغام به مونږ ورکو خپل قوم ته خپل پښتنو ته چې مونږ د باچا خان بابا پیروکاریو د امن درس په ورکو د دې ملک د دې خورې د دې خپل ځوان کول د خپل بچو د مستقبل د امن د خوشحالۍ او د دې د روخانه مستقبل د غور کو خبره به کو ان شاء الله او په دې کې به زمونږ ټول مشران راځي صوبایي مرکزی قائدین به راځي ایم پی ایز او زمونږ کم سینیټر صاحب دی یا زمونږ کمی خویندې عہدیداران دي دا ټول به راځي ان شاء الله جلسه به ډېره کامیابه جلسه که خیری او دا به یو تاریخي جلسه او دا به ان شاء الله مونږ شو کو چې 400 ننم د باچا خان دا 400 پورنم د باچا خان وا او 400 به ان شاء الله سبا د باچا خان به کوي تیمور خان هه دا تیارې وسو پورې پکې تیارې به ان شاء الله نن د شپې او سبا چې که خیری 10 بجې کې نو دا هر سبا ان شاء الله مکمل وي او ملګری چې راځي نو که خیری یو مکمل پاندال یو سجا هوا پاندال وي او بده کې به اس کمی بشي بني ان شاء الله دا هر ازلو نه چې کوم گاډي دا دی اغي د پاره دا ودري تو پارک دا اغي د پاره دا سیده چې زمونږه مختلف روټس دي مشران چې کم دي نو دا به زما د کلی په لار سادت آباد روډ باندې دا سي راځي غني خان روډ نه او نور چې کم دي نو دلته زه په ځای زمونږه پارکینګونه دي په دې دغه باندې بای پاس باندې چې غني خان روډ نه راځي دلته پارکینګ دي دلته شاته غټ پارکینګونه دي چې کم زما زمکه دي دلته تل د شل جیره یو پلاټ دی لس جیره بل پلاټ دی دغه ټول خالی دي او ان شاء الله د پارکینګ به هیڅ مسله نه کوي ډېر منظم طریقې سره به زمونږ سالاران به ولاړي او موږ په خپله پرسنلی زه په خپله ان شاء الله خدمت ته به ولاړ یم ریسپشن کې به ملګرو ته ولاړ یم او په سټیج باندې به خیری تحصیل 400 به زه په خپله بلاندې ما او زما چې کم کابینټ ملګری دي دا به ټول تخیری موږ خدمت ته ولاړ یو او موږ په سټیج باندې به موږ نه کینو د نورو ازلانه ملګری روان دي د خپل ضلع دغه کارکنان د یو میزبان په حیثیت هغوی له څه پیغام ورکړی چې د هغې میلمنو زه د 400 چې کوم زمونږ ورکران دي عزتمند مشران دي هغوی دا پیغام ورکوم چې زمونږ چې کوم د بهر ضلعو نه مشران راځي ورکران راځي نو چې اغي ته پوره پوره عزت ورکی کو د اغي د کې ناستو زیني چې اغي خپل کرسي پری دي او د اغي پوره پوره خدمت وکي او اغي د خپل پوره عزت ورکی مونږه قرباني مونږه ودري ګو مونږه لره ملاړ شو او چې مونږه کوشش کوو چې ملمانه چې کم د نورو زلو ملمانه دي چې دا مونږ په فرنٹ رو کې کینو او د دې مونږ پوره پوره خیال وساتو ډیر مننه کوم مهرباني جی.